السلام علیکم ملګرو اف جی ټي وي ته ښه راغلاست. آیا تاسو کله سپین مار لیدلی دی او آیا تاسو سپین صحرایي یا کنګارو لیدلی دی چې ډیر لږ پاتې شوي دي؟ نو نن تاسو ته په دې ویډیو کې لس هغه سپین رنګه حیوانات به در وپېژنم چې تاسو به هیڅ د دوی په اړه نه یې اورېدلي او نه به مو کله لیدلي. او د ویډیو شروع کولو نه مخکې که زموږ چینل مو نه سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ. لسم نمبر سپینه هوسۍ. تاسو کې به ډیرو خلکو دا سپینه هوسۍ په فلمونو کې کتلي خو په اصلي ژوند کې هم دا شته. دا خپله ځاني سپینې د دې سپینو هوسیګانو د ډیر شکار له وجې دوی اوس صرف 300 دانې پاتې شوي او دا ټولې 300 هوسیګانې په نیویارک کې ژوند کوي او د دوی لپاره یو څو کسان هم ټاکل چې د دوی بیا څوک شکار ونه کړي. نهم نمبر کې د سپین زمری. سپین مریان ډیر هوښیاران یي. په ځنګلونو کې صرف 14 سپین مریان پاتې شوي دي. په دې کې نارینه زمریان 10 فوټه اوږدوالی او 4 فوټه جګوالی لري او ښځینه زمریان یې 6 فوټه اوږدوالی او 3.6 فوټه جګوالی لري. د دوی وزن تقریبا 240 کیلو پورې او تر 18 کلو پورې ژوند کولی شي. په 8م نمبر کې راځي سپین زرافه. ملګرو تاسو به عام زرافه په پارکونو یا د حیواناتو په ټي وي کې هم کتلي یي. خلکو ویل چې سپین زرافه په نړۍ کې نشته خو په 2014 کې د رانجانیا په یو ځنګل کې دا سپین زرافه ولیدل شو. نو بیا خلکو ومنله چې سپین زرافه په دې نړۍ کې شته او وروسته په 2019 کې بیا 2 سپین زرافه ولیدل شول چې په هغې کې یو ښځینه سپین زرافه او یو ورسره بچی ولیدل شو. په ټوله نړۍ کې صرف 8 یا 10 زرافه موجود دي. اووم نمبر کې راځي سپین رنګه اسپې. په نړۍ کې ډېر نسلونه د اسپو دي خو تر ټولو ګران او ښایسته د عربو د نسل اسپې دا په اول ځل لیدلو کې اصلي نه ښکاري. د الوینو اسپې ډېرې ښایسته او سپین رنګه ګلابي رنګ لري او د دې اسپو د سترګو رنګ آبي یا نسواري وي. 6م نمبر کې راځي سپینه شمشتۍ. ملګرو تاسو به تر اوسه ډېرې شمشتۍ لیدلي خو تاسو به تر اوسه سپین رنګه شمشتۍ نه لیدلي. دا سپین رنګه شمشتۍ 2 ډوله دي. یو هغه چې ټول جسم یې سپین یي او یو هغه چې ملا یې نسواري رنګ او نور ټول سپین یي. د دوی په سمندر کې زیات ژوند کول ناشوني دي ځکه د دوی سپین رنګ له وجې نور حیوانات د دوی شکار کوي. 5م نمبر کې راځي سپین ډولفین. دا سپین ډولفینونه د اول ځل لپاره په تایلنډ کې وموندل شول. دا ډولفینونه په عامه توګه 8 نه تر 9 فوټو پورې اوږدوالی لري. د دوی رنګ خو سپین یي خو کله چې دوی په لوبو راشي د دوی رنګ ځلیدونکی ګلابي کیږي او صرف اوس دوی 15 ډولفینونه پاتې دي. 4م نمبر کې راځي سپین مگرمچ. مگرمچ ډیر خطرناک حیوان دی. د تور رنګ له وجې چاته نه ښکاري. سپین مگرمچ د عام مگرمچ په مقابل کې په ځنګل کې اوسېدل ورته ډیر مشکل دي ځکه چې د دوی سپین رنګ له وجې دوی چېرته پټېدی هم نشي او د الوینو له وجې د دوی د سترګو نظر هم سم کار نه کوي. الوینو یوه ناروغي ده چې په ځینو حیواناتو کې شتون لري. د دې له وجې د ډیرو حیواناتو رنګ سپین کیږي او د سترګو نظر یې هم ورسره کمیږي او په ټوله نړۍ کې سپین رنګه مگرمچونه 100 دانې صرف پاتې دي. 3م نمبر کې راځي سپین طاووس. د دوی د پوره سپین رنګ له وجې دوی د الوینو طاووس مه ګڼئ بلکې دا د طاووس خپل نسل دی چې په پوره توګه سپین یي. د دوی د سترګو رنګ آسماني یي. دا طاووسونه زیات په هندوستان کې پالل کیږي. 2م نمبر کې راځي سپین صحرایي یا کنګارو. صحرایي یا کنګارو په نړۍ کې د بېساره حیواناتو څخه دي چې زیات په اسټرالیا کې پالل کیږي چې عام رنګ یې نسواري یي خو تاسو کله سپین کنګارو لیدلی دی چې لیدو کې ډېر ښایسته ښکاري او دا سپین کنګارو ډېر نازکه هم یي چې لمر ته زیات درېدو وروسته د دوی پوستکي ته هم زیان رسېدلی شي. او اوس خبره کوو د اول نمبر. په اول نمبر کې راځي سپین مار. ملګرو په تاسو کې به ځینې خلک چې سپین مار به یې لیدلی د خپل سپین رنګ له وجې دا مار چېرته په ځنګل کې پټېدی هم نشي ځکه حیوانات په ده باندې حمله کوي. دا زیاتره په پارکونو کې لیدل کیږي او د دې مارانو سترګې سرې وي. او ستاسو په دې کې کوم حیوان خوښ شو په کمنټ کې ضرور ووایئ.
ویډیو تر دې ځایه وه تر بیا د خدای په امان او که وشي زموږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.